سلام ګران لدونکو ته نن سو تاسو مهم خبرونه تخره لست من یوټیوب چینل څخه ولا یعقوب بدخشان ته تللی د طالبانو حکومت دفاع وزارت سرپرست محمد یعقوب مجاهد د بدخشان د پامیر او اشکاشم ولسوالۍ او سرحدي نقطو څخه لیدنه کړې دفاع وزارت پرون دوشنبه اکتوبر 3مه د تللې ولسمه ویلې چې نوموړي د افغانستان د پولو د امنیت ساتنې برخه کې په بدخشان ولایت کې د سرحدي سرتیرو هڅې ستایلې نوموړي همداراز طالب ځواکونو ته لارښوونه کړې چې د ګاونډیانو هر ډول له غاصبانه اقدام ته عاجل غبرګون وښایي دا په داسې حال کې ده چې د طالبانو حکومت دفاع وزارت د جولای په 28مه د پاکستان لخوا په واخان کې د ځینو سیمو لاندې کولو په اړه راپورونو ته په غبرګون کې ویلي وو چې د بدخشان په ګډون د هېواد ټولې سرحدي سیمې او فرضي کرښې د دوی تر واک لاندې دي متقی وایي ډېر لاسته راوړنې لرو خو غرب یې نه ګوري د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې له ځانګړي استازي توماس نیکولسن سره کتلي دي هغه ویلي طالبان په هره برخه کې سخته زیاته لاسته راوړنې لري خو غربي هېوادونه ورته په مثبته نه ګوري هغه همداراز داعش ډله په افغانستان کې ماته شوې بللې ده نوموړي همداراز زیاته کړې چې یوازې بشري مرستې د افغانستان مشکل نشي حل کولی باید لا زیات کارونه ترسره شي هند وایي افغانستان سره له لاسه وتلې باور ته د رسیدو لپاره وخت ته اړتیا شته د هند بهرنیو چارو وزیر وایي هېواد یې له افغانستان سره د سیاسي اړیکو او قونسلګرۍ د فعالیتونو د بیا پیلولو لپاره له لاسه وتلې باور ته د رسیدو لپاره وخت ته اړتیا لري جی شنکر وایي تر هغه وخته چې شته ستونزې حل نشي هند نشي کولی چې له افغانستان سره په بېلابېلو برخو کې خپلې اړیکې راژوندۍ کړي که څه هم یو شمېر هندي ډیپلوماتان په افغانستان کې د بشري مرستو د همغږي کولو لپاره حضور لري نوې ډیلي په افغانستان کې کوم سیاسي یا قونسلي فعالیت نه دی پیل کړی خو د هند بهرنیو چارو وزیر په خپلو خبرو کې د ترهګرۍ مسلې ته هم اشاره کوي هغه وایي اوس هند د واکمن دولت د هڅو له امله په نړۍ کې په دې اړه چې پاکستان د ترهګرۍ تر ټولو ستر ملاتړ دی پیاوړی اجماع او پوهاوی رامنځته شوی دی بلوچستان کې په یوې ترافیکي پیښه کې 11 افغانان کوچیان مړه شوي دي د پاکستان د بلوچستان ایالت په دیری اسماعیل خان کې د یوې ترافیکي پیښې له امله 11 افغان کوچیان مړه شوي دي د امریکا غږ د ډیوې څانګې د معلوماتو په اساس په دغه ترافیکي پیښه کې د ماشومانو په ګډون 33 کسان ټپیان شوي هم دي په دیری اسماعیل خان کې د پاکستان امنیتي مسؤلینو ویلي چې دغه پیښه تیره ورځ ناوخته په قبایلي سیمه مغلکوټ کې د تراکتور او یو باروونکي موټر ترمنځ د ټکر له امله رامنځته شوې ده ویل کېږي په وژل شوو افغان کوچیانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي پاکستاني چارواکو ویلي چې تر پیښې وروسته سیمې ته رسېدلي او د پیښې ټپیان یې روغتون ته انتقال کړي په دیری اسماعیل خان کې د پاکستان د ژغورنې اداره ویاند اعزاز دوناتی د امریکا غږ ډیوې څانګې ته ویلي چې په دغه پیښه کې 11 کسان وژل شوي چې شپږ ښځې او ماشومان هم پکې شامل دي خامنه‌ای وایي ایران کې لاریونونه د بهرنیو لاسوهنو په پایله کې پیل شوي د ایران مذهبي مشر آیت الله علي خامنه‌ای هغه هېواد کې د پیل شوو لاریونونو په 10مه ورځ خپل لوی غبرګون کې ویلي چې هېواد کې روان وضعیت د بهرنیو لاسوهنو له کبله رامنځته شوی دی هغه تور پورې کړ چې لاریونوال له امریکا اسرائیلو او بهر میشتو دسیسه‌ګرو ایرانیانو سره اړیکې لري ایران کې له تېرو نږدې دریو اوونیو راهیسې سخت اعتراضونه روان دي چې څو ځله پکې د تاوتریخوالي خبرونه هم خپاره شوي دا اعتراضونه تر هغې وروسته پیل شول چې تهران کې د اخلاقي امنیت پولیسو د مهسا امینی په نوم یوه نجلۍ تر شکنجې وروسته ووژله نیکلاتسن وایي یوازې بشري مرستې د افغانستان اقتصادي ستونزې نه شي حل کولی د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي په افغانستان کې د انکشافي کارونو په ترسره کولو د ټینګار تر څنګ وایي افغانان باید ډله ییز مجازات نه شي چې دا چاره د سولې ټینګښت او د ناامنۍ ضد مبارزې او لاسته راوړنو ته زیان رسوي د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي په خپلې ټویټر پاڼې لیکلي چې د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي او ورسره مل پلاوي د بهرنیو چارو له سرپرست مولوي امیرخان متقي سره وکتل سرچینې د دغه استازي له قوله ویلي اروپایي ټولنې امریکا او شریکان یې اوس دې پایلې ته رسېدلي چې په افغانستان کې یوازې بشري مرستې اقتصادي ستونزې نه شي حل کولی په کار ده چې انکشافي کارونو ته ترسره شي سرچینې زیاته کړې ده چې د اروپایي ټولنې پلاوي په افغانستان باندې بندیزونو ته په اشارې سره زیاته کړه چې افغانان باید ډله ییز مجازات نه شي چې دا چاره د سولې ټینګښت او د ناامنۍ ضد مبارزې او لاسته راوړنو ته زیان رسوي
امریکا او اوکراین ته په نوو نظامی مرستو کې څلور ګرځنده راکټ لانچاري ورکوي. ټاکل شوی د اوکراین سره د متحده ایالاتو په تازه نظامی مرستو کې چې د ماین ضد موټر مهمات او ماینونه پکې شامل دي، دا ځل څلور د توپ توغولو داسې سیستمونه هم وي چې په لوړه کچه له یوه ځایه بل ځای ته د خوځېدو قابلیت لري. دوه سرچینو دوشنبه د اکتوبر په درېیمه د تلې په یولسمه د رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې د نوو نظامي مرستو ارزښت به 625 میلیون امریکایي ډالر وي. تمه کیږي چې د مرستو دا اعلان به سې شنبه وشي او وروسته تر هغې چې روسیې په رسمي توګه د اوکراین څلور سیمې د خپلې خاورې د یوې برخې په توګه اعلان کړلې، دا به د کیف سره د واشنګټن لومړنۍ نظامي مرستې وي. او په داسې حال کې چې د اوکراین ځواکونو د هېواد په ختیځ کې یو مهم ښارګوټی د روسي ځواکونو څخه نیولی. همدارنګه دا به په دویم ځل وي چې د متحده ایالتونو جمهور رئیس جو بایډن د اوکراین سره د نظامي مرستو لپاره د کانګرس منظوري پرته د ځانګړي واک له مخې دا مرستې کوي. د چچنیا مشر رمضان قدیروف ویلي چې خپل درې زامن به له روسي ځواکونو سره یو ځای د اوکراین پر وړاندې د جګړې ډګر ته واستوي. قدیروف زیاته کړې چې زامن یې 14، 15 او 16 کاله عمر لري او له کوچنیوالي یې پوځي روزنه ترلاسه کړې ده. هغه همداراز ویلي د دې وخت رارسېدلی چې زامن یې احمد علي او آدم په رښتینې توګه جګړه تجربه کړي او زه یې د دې هیلې هرکلی کوم. قدیروف پرون دوشنبه د تل یولسمه پر خپل تلګرام د خپلو زامنو یوه ویډیو خپره کړې چې هغوی بېلابېلې وسلې کاروي او مجهز ښکاري. رمضان قدیروف د روسي ولسمشر ولادیمیر پوتین ته نږدې کس دی او د اوکراین په جګړه کې د نوموړي کلک ملاتړ کوي. درنو کتونکو، د دې ساعت خبرې ټونګه تر همدې ځایه وه چې ستاسو په حضور کې مې درته وړاندې کړه. تر بیا او بلې ټولګې خوشحاله شېبې. د خدای په امان.